अस्सलाम वालेकुम। خپل एंड्रॉयड मोबाइल में मिश्तो से सरंगी फास्ट कवी सरंगे भी तेज़ावी चा बिल्कुल फास्ट शी कला कला दास शी चे मिज एंड्रॉयड मोबाइल स्लो शी या लोडिंग को या हिंग केजी या सस्त वी स्लो वी कना किम शाही तोड़ जावे पाबंदी लोडिंग डेर को या हिंग शी जुन सरा वदारे जी या स्लो वी ई सामान जराई गैलरी फोटो गेम دا ډېر سلو خلوصوي دغه به سرنګې فاست کوي بغیر د اپلیکیشن نه بغیر د روټ نه ډېر په ایزي طریقه سره سوکا بندي زه روغله موبایل سکرین طرف ته دا د میش ساده غوندې سیټینګ د آی په پلی کوي ویډیو اخره به وکړه ویډیو سکیپ کوی ما زه خپل ډایل پیډ خلاصوم دا مې خلاص کړو دا دی به ولیکئ سٹار هیش 9900 هیش دا به وایي دا چې څرنګه وای ډېر اپشن به تروشي او په داسې به دا ډیبګ لیول انیبل دا به کلیک کړئ بیا به دلته اپشن روشي خو دا میډ باندې دا ولا ول نه دا میډ په دا به کلیک کړئ دا څرنګه کلیک کړئ تاسو ول موبایل به ریسټارټ شي موډ به شي ریسټارټ کیږي به لس ټایم به خولي لس ټایم به ور کوي دا لږ لوډینګ به کو تاسو ولا دا سیټینګ اوله ول فرست په دا به اپلای کړئ دا اس لاګي داینه بیا مسره د موبایل زه مخ ته وشایم دا ولګي د موبایل دا چې ولګي د کنه اس ز بیا دریم سکرین ریکارډ طرف ته ویډیو صفاوي دا خو می سره اوله طریقه یا سیټینګ پته دا ز دریم بیا موبایل سکرین طرف ته دا کیمرا می ځکه وکړل چې موبایل ریسټارټ کول وی بیا کیمرې ریکارډینګ اف شي اس بیا ریګولر سکرین ریکارډ ته بیا به سیټینګ اوپن کړئ موبایل شي چې کله ریسټارټ شي موبایل اخیری ای ویني جو سه اباوت فون ادینه کیزیا یو بل اپشن یا وی ډیولپر اپشن خو هغه خپل په موبایل شي اول سر نوي دا میشته سه د ډیولپر اپشن به سرنګ شو کوي دغه دی پر به ته دغه اباوت فون باندې کلیک کړئ کته زره خپل موبایل شي اباوت فون لون د ډیولپر اپشن شو وی او ټیک شو که شو نوي بیا په د اباوت فون باندې کلیک کړئ دا چې سرنګ کلیک کنه اباوت فون د دې ډېر اپشن ترجو خو سافټویر انفارمیشن به کلیک کړئ دا چې بیا د بویلټ نمبر دا باندې به وورا کلیک کړئ چې وورا په یور مې دا ویني د سرنګ وورا پیدا کوي ډیولپر موډ هیز بین انیبل تاسو ولا ډیولپر اپشن ټیب روغلو ریسو زه د نه بیک شو دا ویني اباوت فون لوندې ډیولپر اپشن روغلو دا باندې به کلیک کړئ دا چې څنګه کلیک کړئ دلته به تاسو سره ډېر شي نه روشي او په دا شی به په ډراوینګ شي زه لوندې په دریمه په ډراوینګ شي به تاسو سره درې شي نه روشي زه دا وښه دا غدي په ډراوینګ شي دا ویني وینډو د درې شي دی وینډو انیمیشن سکیل ټرانزیکشن انیمیشن سکیل او انیمیټر ډیوریشن سکیل دا به کلیک کړئ ټول به تاسو سره په 1x شي خپل دا به 5x تا وړوي چې دا بندوای شي خو 5x تا کوي دا مې درې سره 5x تکل دا ویني چې اول خپل به تاسو ولا په 1x شي دا به ټول وړوي به د نه بیک شي تاسو به یو بیا خپل موبایل ریسټارټ کوي چې ریسټارټ یې کوي ان بعد به تاسو موبایل بالکل ډېر زیات فاست شي د سره تیز بشي مخبل پرسنل یا دغه سیټینګ به اپلای کړای دا ډېر زیات موبایل سره تیز شي دا بالکل ریل او 100% ګارانټي سره او د نن ورځې ویډیو کا ویډیو مخ خوښ شوی ویډیو ته لایک ضرور وکړئ او چینل سبسکرایب کړئ غنټۍ نشان کلیک کړئ او پښتو شه د معلوماتي ویډیو وي نوټیفیکیشن خاصه لګئ هغه ملګری چې فیسبوک باندې دا ویډیو کوي فیسبوک پیج ضرور لایک او فالو کړئ او سره یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ د الله پامان